إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبا ذر جدد السفينة فإن البحر عميق وخذ الزاد كاملا فإن السفر بعيد وخذ الزاد كاملا فإن السفر بعيد وأخلص العمل فإن الناقد بصير وخفف الحمل فإن العقبة كؤود وأحلس العمل فإن الناقد بصير أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين مولاي صل وسلم دائما أبدا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمين محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم يا من بدنياه اشتعل قد عره طول الأمل يا من بدنياه اشتعل قد عره طول الأمل أولم يزل في غفلة حتى دنا منه الأجل الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل اصبر على أهوالها لا موت إلا بالأجل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قابل احترام معزز مهمانان عظام او زما د اسلام قدر من عزت من مسلمانان ورنو ستاسو دلوان دي د قران عظیم شان لغو نیسا او د امام الانبیاء فخر رسول تاجدار مدینہ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د مبارک ملغلرنا دیو حدیث پاک سی سما تلاوت کړه لگ وقت مختصر الفاظ کہ اللہ رب العزت ما غنی گنہگار سیاکار تور مخی تا دا سی وینا تاستا سی اوریدو او بیا من طول تا سی دا ملک توفیق درا نصیب کی
عزت مند الله رب العزت انسان تیر جو ممتاز تا ما خبره کړی وا هر څه الله ذل جلال انسان ل پیدا کړی دی دنیا دا سسیزونه چې په عقل باندې را معلومیږي پستر غخاریږي په غوغو معلومیږي ثابتيږي او یا په حواس سره یا په عقل سره یا په علم سره یا په تجربه سره دا څومره نعمتونه د دنیا الله ذل جلال دا د انسان د لپاره پیدا کړی دی صد دا ټول د خدمت کوي کاغذ ساواله دی او کبه سادی کاسمانونه دی او کزمکی دی نرد او کسپوګمای او ستوري دی او کتیری دی او کرناګانی دی کزنګلی دی او کدا سمندرونه او دا نهرونه دی او کدا غرونه دی او کدا سچ دی دا ټول انسان دی دا ټول انسان خدمت کوي او الله او دی الله ذل جلال اشرف المخلوقات پیدا کړی دی دے پر تمام مخلوقاتو کے اشرف تے وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدم اللہ تعالیٰ وی انسان تما عزت ورکڑ دے که کافر دے ہم دنیای عزت و تملاو دے دا آخرت عزت بیا عز الدنیا بالمال و عز الآخرت بصالح الاعمال دا دنیا عزت چے دا پا اموال سر دے دا آخرت عزت دا پا نیکو اعمال سر دے نو محترم انسان تا اللہ دیر لو عزت ورکڑ دے دل الله ډیر لوی فوقیت ورکړی دی هر یو ډیر محترم شی چې دی او ډیر عزتمن شی چې خوراک کوي نو سرخ کته کوي انسان ته الله تعالی وایي که کافر یې هم سر به نخ کته کوي که ډیر قیمتي خوراک ته خولې ته به راوچتې تب ورپسې خولې نخ کته کوي دته الله تعالی دومره لوی عزت ورکړی دی چې دی عزتمن دی نو چې څومره یو شی عزتمن وي دومره او قیمتي وي نو دا کار موچت وی نو دے سد پارے دا کار سدے اللہ ذل جلال فرمائی دار سستا دی او تڑی عزت منی زکا چستا کار دا دے چتا زما دا پارے تا زما دا محبت دا پارے تا زما دا عبادت دا پارے او زما دا پارے اللہ تعالی وی ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون ما پر یان انسانان ندی پیدا کری مگر دی دا پارے چدی با زما عبادت کئی او عبادت هم په طریقې د محبت سره وکړي په طریقې د اخلاص سره وکړي هغه عبادت چې اخلاص پکې نه وي هغه عبادت عبادت نه تبلیغ ول ملګری وي په صحیح نیت باندې به کې نیت کړي غلط وو دا عبادت ته فائدہ نه کوي پښتنو به وي مشرانو هندو ستړي خدای ناراضه ولی هندو کې ډېر عبادت وکړي خو هغه نه الله رضا کیږي نه ولی عبادت نه کوي ولی نه کوي ولی ته الله نه رضا کیږي پکار چې الله ته رضا شي نه کنا الله به ته رضا کیږي له چې اخلاص پکې پیدا شي او اخلاص هغه ته چې هغه خالص وي چې هغه سوچه وي چې هغه بالکل اوریجنل وي چې هغه کې څه شی ګډون نه وي نو هغه ته ویل شي سوچا هغه ته ویل شي اخلاص هغه ته ویل شي خالص نو خالص دی ته وي چې هغه د الله د پاره وي صرف او صرف د الله د پاره کم کار وشي نو هغه ته اغه ته خالص وی لیکيږي او اغه مصدر چې کوم دی نو هغه اخلاص دی اخلص یخلص اخلاص یو شی خالص کول چې ګډون بکینی نو هغه ته خالص وی لیکيږي نو کم عبادت کې چې ګډون راغې د چا د پاره او د چا د خودنې د پاره یو بزرګ دی انو هغه وای حرم شریف ته لاړ چې قتل یو سړی دی د حرم شریف خانقاه مبارک دی پردې سره نښته دی په یو قسم جاړي چې هغه جړای بنده لړ روانی دومره ښکلې جړا کوي ته چې ورته وکتل لاسي خدا دې چې اتقوا فراست المؤمن فانه ينظر بنور الله د مؤمن دا قتل مجیبی خو چې مؤمن کامل وي مرد مؤمن او مرد کامل چې ورته وایي چې هغه کامل سړی دغه قتل داسې قتل وي چې دغه مثال د اکسری دغه د اکسری د دې دغه د کیمرې په شانی اکسری کیمرا پړک مونږ کی خو بالکل پوری را پوری دغه نه تصویر واسي د انسان هر جو زائد لړمون ار یو شی راخکار کی ډاکټر صاحب چې بیا ځان ته ونیسي مونږ چې د لړ شو ډاکټر صاحب چې داسې ځان ته ونیسي تاکي کاني ځای کې چل لے د کوم ځای نه معلومه کړه هغه اکسری هغه سترګي وتا هر څه خودلی دي دک شان د مؤمن د سترګي د اکسری د سترګي دا دغه چې کم ده د کیمرا چې ده دا دومره تیز ده خو چې کله دې مخلص شي او دې پاک شي او دې سوچه شي د عمل سوچه شي نو دې چې بنده ته داسې وګوري نو په یو نظر سره تینا پورې نظر وباسي او داسې پته وته ولګي چې زړه څنګه دی د ده لړمون څنګه دی د ده اندرون څنګه دی د ده خیالات څنګه دي د ده دا کار څنګه دی
پورا په یو نظر سره چې په یو قدم تر عرش پورې رسی ما لیدلې د رفتار د درویشانو داسې درویشان خلک چې دي نو هغه په یو نظر باندې بنده نگاه مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیر پہ یو نظر سره د بنده تقدیر بدلی نو چې دو تا سے او قتل چې دے جاڑی خلق خوتا پا تماشا دے چې دا کسم جڑا دا خسوک نکی پو چه دو تا او قتل دے تی تاو شو ادش و لڑتا او قتل نو لڑی ٹیک نو نو دا پیارو پرواو نکلا او بلکی وی چه خدای دا سے عبادت نما او ساتے ولی سوکتی تا پوس کئی تاسو خودنا ویدا زکا چی دا جڑاو دا پریاد کئی اللہ تا چگی سورے وئی خو پڑکی یو خیال تیری گی چیر ما سر ملگری حج در آگلیو اگئی طول لدی زائن تری دی نو که اگئی زری دلے وی چی دازا سنگ جڑا کوم نو اگئی بڑیر خوش آلشو ویلی وی چیر سنگ خود جڑا کئی اللہ تا نو ویدا دا خیال غلط تے دد سوچ غلط دی دد عمل دے اخلاص نہ دے دد دا جڑا دے اخلاص نہ دا کل چی او سڑے دا اللہ دا رضا دا پارا دا مجھ دا سر برابر دستر کے نوف کتوئی کی اللہ ذو الجلال فرمائی دے غرون و سمندرون سرا دے اسمان و زمک سرا دے ٹولی دنیا سرے پوزن کے قطرتان حدیث کے راغلے دے دا ساس کے دا مجھ دا سر برابر چی پاننگی پروت تے دستر کے نارا جدا شوے دے ازمک تا ندے تلے اللہ وی ما سرے دا اسمان و دا ازمک و نزیاد وزن دے پوچے کل یو سرے پوچے گجاڑی او دا سی بلکل یو سین روان کی پوچے اخلاص پہ کنو نو اس مطلب نا نو ہندوستان او خدای ناراضا ولی اگے عبادت کو اگے اخلاص نہ دے کڑے اللہ دے رضا دے پارے نہ دے کڑے اگے اللہ لے محبت لاس نہ دے ور کڑے اللہ سرے مینا نہ دے کڑے انگریزان اڑے عبادت کڑے نے رونے ایک نستی دی لاری جوڑی کڑی دی تا کرونے ایک نستی دی پلو نے جو کڑی دی پتہ سے خوری خوری کار نے کڑی کہ خلق ننم تینا فائدہ اخلی او خیر الناس من ينفع الناس حدیث کرا دی پہ مخلوق کے آغا سو دیر بہتر دے اللہ تا دیر نزدے دے کم چے دخلے مخلوق تا خیر و رسائی چے دخلے مخلوق سر خیر گڑاو کی پٹول عبادتنو کے لوی عبادت دا خلق تا خیر رسول دی ما مشران وی تبلیغ والا ملگری وی پہ عبادت سر جنت ملاوی گی او پہ خدمت سر اللہ ملاوی گی نو خدمت پہ عبادت پانے ہم اوچت تے زکا پنی سر بندتا اللہ ملاوی گی نو دا انگریزان خو ډیر خدمت کړی دی خو هغوی ته پی د ورای برابر د نوک د ورای برابر هم څه نه ملاویږي وجه دا ده چې هغوی الله رب العزت لا محبت لاس نه ورکړی ای کې اخلاص نشته خالصوالی نشته هغوی ګډون کړی دی الله سره شریک پیدا کوي خدای سره یې ګډون پیدا کړی دی په دې وجه هغوی ته څه فایده نه رسیږي نو دغه بزرگ بیا مینا ته لاړ نو چې هلته یې وکتل یو سړی دی او څه خرڅی دکانداری کوي چې ده ورته وکتل وی الله ماله داسې زړه راکړه او داسې بنده ای وته دی خو کار کوي دی خو ځان له تجارت کوي وی دی تجارت کوي خو د زړه یو سیکنډ هم د الله رب العزت ذکر نه غافل نه دی اللہ پڑھ کے یاد دے اور ذکر دی تو نہ ہوئی چپخلے باندھے اللہ یاد آوا ذکر دی تو ہوئی چپڑنے کی 24 گھنٹے اللہ رب العزت سر تعلق وی اللہ تعالیٰ یاد ساتھی ان دغی تذکر ویلے کی گی اللہ وہی فذکر اللہ او اللہ تعالیٰ قرآن کے دا ویلی موضوع کئی اللہ وہی تاسو زکات ور کئی اللہ تعالیٰ وہی تاسو جہاد کئی او تاسو ٹول عبادتوں نے یاد کری دی کچھ ذکر خبران اللہ ذو الجلال وہی اذکر اللہ ذکرا کثیرا اللہ یاد کئی او دیر یاد کئی دائنی دی ویلی چی موضوع کئی او دیر موضوع نہ ہو کئی زکات ور کئی او دیر ور کئی او حج او دغا مثال روجی ہونی سی او دیر ہونی سی پوچھے ذکر خبر آگا یقین کی ویلی اذکر اللہ ذکرا کثیرا اللہ یاد کئی ڈیر یاد کئی نو ڈیر یادول ستا ہوئی چی دلڑو نا دیڑو اوزی نم دیتا اللہ یادول وی رکی گی دیتا اللہ ذو الجلال یادول وی رکی گی نو چی کم عبادت دے اخلاص سروی نو آگا فائدہ مند دے او چی کم عبادت دے اخلاص سرنوی انو آگا فائدہ نکی نو عزت مندو اللہ ذو الجلال منتاز تے اخلاص را نصیب کی حضرت علی کرم اللہ وجہہو یو پیرے تا پیو جہاد کے پیو کافر باندی دس دغش غلبہ رالا راوی نیسو پدی سینہ والا کے ناستو خنجر روی استو او پدی مرائی والا کے خود وی اس پی در نجودا کم نو آغا چی پوش چی بد خود ما خو وقت ختم شو نو آغا دلان دینا پروت تے او نور خوی وست نرسی دو دا علی رضی اللہ عنہ پا مخ بانی تکانی ہو تکل پچی تکانی پی رو تکل او پا مخ پری وطل علی صاحب سم دستی داغ دو سینے نہ پاسے دو او بس اڑکشی وتا ہو نہ پری خدا آزاد کو آ کافر وتراتا ہو شو
ویجیبه کار کې په ما دې لاس بر شو په ما دې وس بر شو زه دې را لاندې کړم او بیا دې پرېښودم او زه هغه دشمن یم ستا او د مسلمان او د دین اسلام د الله د پیغمبر دشمن یم او تاسو چې چا سره نو په کار چې تاسو وجلې وې وته وی کله چې ستا په سینه کې ناستم ستانه مې سر پرې کو نو هغه وخت کې زما نیت او زما اراده صرف د الله رضا وا چې ستانه د الله دین ته ډیر لوی نقصان رسیږي او ستا په وجلو سره دین ته ډیر لوی فائدہ رسیږي ستا په وجلو سره الله پاک ډیر زیات زمانه خوشحاليږي او چې کله زما په مخ دې دکان یو تکل نو زما په دې نیت کې لږ فرق راغی ما کې غوسه رااله ما وی چې دنه خسر کا ټول غواړي دې ظالم نه په ما خو ګوره دکان یو تکل نو زما نیت کې اخلاص ختم شو اخلاص مې رڼا هوا ته نو دې وجه نه پاسې دم چې دا اوس کم وجل کوم دا اوس کم سر کټ کول کوم دا د الله د پاره نه دی دا د خپل انتقام د پاره دی او چې د خپل انتقام د پاره نو نیکو نو ځکه داسې نه وکړه عبد الله ابن مبارک رضی الله تعالی حضرت عبد الله ابن مبارک رحمت الله علیه دا ډیر لوی بزرگ تیر شوی دی او دا ډیر لوی ولی تیر شوی دی دا ډیر لوی محدث تیر شوی دی په زرګونو احادیث د ته په یاد باندې یادو په زرګونو زرګونو تا طالبان به د ده په درس کې ناستو او داسې به لګیا و چې د به حدیث وي نو دغه ځای به یو مکبر ناستو او هغه به هغه حدیث په تیزه باندې وي هغه به واورېده هغه کې به یو ناست هغه په تیزه وي په دې طریقه باندې به حدیث لولیدل چې د طالبانو ته به دا آواز نه رسېده په دې طریقه دا دومره لوی بزرګ تیر شوی دی عبدالله ابن مبارک د ده نوم عبدالله دی د پلار نوم یې مبارک دی دا مبارک کیو د محدث نو د یو عام سړیو خو یو نیک سړیو یو دیندار سړیو او د یو بادشاہ د دغه د یو لوی سړی د یو لوی وډیرا د یو ډیر مالدار ترین سړی د خادم و غلام او د ته کار والا کړو پته وی وستا کار بدای چې د ما د ما د باغ سو کیداری وکي د د به خیال ساتي د د به خصمانه کې انو د وته خجی اغه وکاله کله ته او د خبر بیا غسته او باغ ته به قتل دبه د باغ خصمانه کولا اغه ته اغه باغ ته وبخور کول د اغه خدمت کول د اغه حفاظت او ساتنه کول دا به کول یو سدیر وخت تیر شو دغه مالک کوره باغ ته پاس باندې سور دی فسور سار کړي ته ته وای مبارکه انا ته جی وی باغ خو میونی کړی دا او په خښوي په کېم دا وی او جی په خښوي په کېم دا په مال خو ته یو سیب یو مڼه راکا چې خوان دی واخلو هغه ته خجی هغه ول مڼه راو شو کوله دلې راړه چې دلې راړه او د داسې چکت نه وو وته یار دا تا خدا سي تر ودا تا لن کا بل راړه هغه ته خجی لړ بلې ونی نه راړه به هو جی دا واخلا چاغي نه چکو یار دا خون تر ودا چته خوګه غونې تیار راځي بسړې د یوې ونې نه د امې وراړه تراووا د بلې نه دراړه هغه تراووا نو په دې باغ کې خو تا د کال نه وخت یې واو تیر کو ته په کې خوګه ونه نه پیژنې خوګ بوټې نه پیژنې زمیدار ته پته یې کنه ویره دې بوټې دا میوه ډېره مزیدار ده هغه هغه کده مرچکی یوم هغه کده ټماټر یوم پوېږي مې زمیدار مالک ته نو ته په دې باغ کې ټول عمر دې تیرې انو ته په دې نه پوهېږي چې کوم بوټي مې واخوږه ده چې ته ما له یو راړی هغه تر وایي بل راړی هغه تر وایي مبارک صاحب ته وایي وایي سیبا زه تا د باغ په خدمت باندې مقرر کړم زه تا د باغ په خصمانه باندې مقرر کړم د دې باغ په څوکیدارا یو حفاظت دې مقرر کړم زه تا په دې نیم مقرر کړی چې ته دې نه خوراک کوا ما میوه سکلې نه ده نو زه څه خبرم چې کومه تروه ده او کومه خوږه ده په دې ټول کال کې تا نه ده سکلې وای په دې ټول کال کې قسم دې که په دې ژبه مې تا ویلې نه چې خورته ما سکلې نه ده او چې ما سکلې نه نو ماته د خوږې او د ترخې څه پته لګي هغه ته ښه هغه ته را پاسه بس راځه ما سره ځان سره بوته ځان سره بوته او خپل لور ته په نکاح باندې ورکړه او ورته یې مال داسې سړی پکا داسې امین داسې مخلص
داسې د اخلاص ولا بنده پکارو هغه وت په نکاح باندې ورکلا آیو ډیر خسته بیبی وا او ډیر د لوی سړی لور وا چې د ته په نکاح کړه داغه نرسو الله رب دې داغه نه عبد الله سے پیدا ک عبد الله ابن مبارک رحمت الله تعالی علیه چې د زرګونو حدیث او حافظ وو او پس زرګونو نه چې په لکونو باندې داغه طالبان تیر شوی دي دا د منته چې حدیث راځي دا غي په سلسله سره راځي د لري نو چې کله اخلاص په عمل کې راشي په غي باندې تجم دې رجا تخکلی وي یو بزرګ دې حضرت عقیل صاحب هغه یو پیرې ته په حرم کې لګیا دې طواف کوي د طواف په دوران کې چې راځي روانو یو هر یو منته د سرو زر راوچتې ته او دې وای دور اندازه کې زما غربت ته چې زما د خوراک نه کول سوره وختو شو دوره دې شوې دي درې شوې دي د لوګي د لاسا داسې ګرځېدې نشم ریک دم او د لوګه مې زکه ده چې ما سره د خوراک سشته نه او جیب کې مې پیسې نشته چې ځان لپاره سو اخلم ما وی خدای کمال دې سره کول چې دوره سو خورم چې د عبادت خو پیسې یو کم وې سو نه را سره چې هر مې مونږ ته شیطان له تړکه وسو سوا چولا دا خډیر قیمتي شی دی د سرو زرو هار دی او خضرون هار دی دے خوچ خرس کی بالکل ستا پہ باندھے پورا کار کی گی ہوئے بس شیطان پورا تڑک دا وسواسا چاہیے او بل طرف تا اگا رحمانی پرشتہ چ ما سره کم پڑک مقرر دا پوگا باندھے ناست دا اگر آ تو اس وقت دا تسکے تدل تدیل راغلے تدیل راغلے تا اللہ رضا کے نو تچ پردے حق ہوئے نو تا نبا اللہ رضا شی دا تھا کم ارادہ اکڑا وے بس ضرور چت شم آواز میں اوکچے ما هر مونته د سرو زرو کده چاینو بس ماته دی وای چې ولې ورکم وی بس هغه واز خلق واورید یو کسته وی هغه د سرانیز دی شو او هغه هر طرف تر روان دی چاته وای چې ما دې سړی لورسو د आवाज چوک چې ما هر مونته دی ما دې لورسو وی هغه چا لاس نوم نس ما خواته راوست وی ما دې هو کاکا وای سدی وی راته وای چې د هر مان رخصه وی دی وی ما دې چې خوی ما چې سړی ته قتل بل چا د لاس نه نیولې دی وی ما دې چې دا ولې د لاس نه بل نیولې وی چې په ستر ګړون دی ما ته خالی نه وی ما ته شیطان دی وی چې ظالمانو داسې سړیار دی چې هغه ته افکار یم نه اسې دی ورکو وی ما شیطان باندې بیا خپکی خدا چې ته خو ما تبا کې دوره زمانه مې عبادت کړې دی دوره دا دلته راغلم طواف کوم او ته ما ته داسې خبره کې هغه هار مې هغه ورکو ور مې کخوې دا شیطان ظالم بیا ما ته پړ کې اړ وسوسه راځي زه تواب کوم خو دې ما ته بیا وسوسه راچی چې راغلی شی دې لاس ته راغلی شی و بلا پیسو والا شی و او د خپل لاس دې بل ورکو دا خو د دا خو کستا مثال ښکارا اچولې وې مثال زنانا اچولې وې چا اچولې وې هم د ته پته نه یا خوړون دی خو یې ما ده باندې خپکې خدا هغې نه فارغ شوم بیا را روان شوم چې حج فارغ شوم سفر باندې را روان شوم راتلم اله خار نومې اله اله خار ته راورسېدم هلته کې یو جومات ته وردننه شوم او د موز د پاره وردننه شوم وی چې موز مې کولو هان وی هغه خلکو وی چې یاره زمونږ استاز نشته هانو جی تاسو راته موز راکوي زه موز ته مخکې شوم موز مې ولا ورکړ وی هلته کې زه څه وخت پاتې شوم هغه راله څه خوراس کا کړو ټایم و ټایم راکړه او زه پاتې شوم وی هغه راته وایي چې سیبا که ستا خوښی نو ته به زمونږ امام شه ځکه زمونږ استاد وفات شوی او موږ بل استاد لا نیولی نه دی امام نیولی نه دی نو که ته موږ سره پاتې شو نو ډېره به ښه شي وی ما وی چې ډېره ښه ده بس زه به در کوم امامتی به درته کوم وی امامتی مې ورته شروع کړه هغې خلکو بس زه قدرتي بس ما سره مال الله پاک دغه خپل اخلاص په دنیا کې سناسب ثمره راکوي وی سره دې تیز شوي وی هغې ما ته وایي چې صیبا تا واده کړی دی ما یې چې نه ما واده نه دی کړی وی چېره موږ دله دلته واده کوو ستا خوښه ده وی ما یې چې ډېره ښه ده وی واده راله وکړو چې کله کور ته لړم مختصره خبره چې کور ته لړم ملاقات مې دغه بیبي سره وشو ما دومره ښایست چرته نه و لیدلی او ما دومره حسن هم نه و لیدلی او ما داسې دینداري هم نه و لیدلی لکه په هغې کې چې کوم وه ځان نه مېړه تور شه چې ته به څه دیندار یې وی هغې ته وایم چې دا راته ووایه چې ته څوک یې وی هغه ما ته وایي چې ما پرېږده زه خو دې ځایم دا راته ووایه چې ته څوک یې وی ما ورته وایي چې زه خو یو مسافر یم راغلی وم حج ته
او دلته ما وخت رکړ دلته ډیره مده بیا حج نه پسته وم او بیا را دم او دلته کې موز را لې او مستفات شو مودای وی چې زمونږ استاد وفات ته انو بس دغه شان چلو شو دلته کې ما امامت شروع کړه بیا دې راته مونږ دل واده کو نو واده را لو کو نو زه خو دې طریقې سره دلته را ورسېنم ته شو کې وی راته وای چې زه ما ته چا وی چې زه دغه استاد دوریم دا چې کوم استاد وفات شوی دغه دوری ما او یک یو زلوری یم دا قبل سوکشتم نه او هغه د دې جماعت امامو هغه د دې جماعت امامو هغه وفات شو زه پاتې شوم چې ته امام شې دی وی چې ردا دا هغه مون سره امانت پاتې دی چې دای رانه ضایع نشي نو دای په صدا وکړه ته وته خخ کارا شوې او ماته دعوت د نگارا ک امام قبول ک ماوي چې داسې عالم سړی دی نیک ته زب وسر نکاح وکم نو زما دا نکاح تاسو رپ دی او شو وی ماوي چې ښه زه شکر الحمدلله وی ماوي چې بیبی تا ته پته چې دا ماته دا سملاو شو دا د صد وجه ملاو شو وی هغه راته وی چې نه تا ته صد وجه ملاو شو وی ماوي چې ما د الله درزا پر خالص په اخلاص سره لږه قرباني کړې ده یو هار می مونته وغه ما خپل مالک ته واپس کړو او پاغه باندې شیطان مال ډیر زور را کړو خدایږي په بدل کې هغه هار بسو چې داږي په بدل کې الله ما تسمر عزت راکو مال کور راکو مال کور ودانی او خزه راکړه او مال الله پاک سمره خسته خزه چې زید چا سره نه برابروم وی هغه راته وای چې ښه هار دن رخصه هار چاند رخصه تا مونږ دی واپس کړی دی وی مو دې شاو وراته وی چې ها هغه هار دادی غاړې ته چولیو دا هار دا ما په هر نه رخصه په حج کې او دا چې تا تکم سړی راغلو او وی چې هار نه رخصه غد ما په لارو دی جمعات کې امام دا هار دا غن حل تر رخصه او هغه چې کله واپس کلی تر راغې ناغه دا خبره کړو چې بچي ما نه هار رخصه او یو سړی ما ته واپس ک ما د دوغندې دیندار او د دوغندې عالم ډیر لوی عالم هم دی او د دومره د دومره مخلص او نیک انسان ما ته نخکاری او زما د ژوند او مرګ پته نه لګیږي خو بچې زه په هر مسکه او هر وخت دا دعا کوم چې الله زما ما باندې داسې یو نیک او دیندار بنده پیښ کړي لکه هغه چې وو چې زه ورته د خپلې لور دا نکاح ورکړم او دی ورته په نکاح باندې ورکړم وی الله ذو الجلال زما د پلار دعا قبوله کړې ده ما د پلار دعا قبوله کړې ده اخیل سی وای ما ته هارم ملاو شو ما ته خزه ام ملاو شو ما ته عزت ام ملاو شو ما ته دولت ام ملاو شو صرف په دې باندې چې د الله رضا د پر ما یو کار خالص د الله رضا پر خالد ابن ولید سی رحمت الله رضی الله تعالی عنہ حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په یو لخر باندې مقرر کو او جیش امیر الجیش مقرر کو هغه روان شو او لخر باندې ڈیوٹی وا صفا سالار دے جہاد کئی ور پسے رست نے یو کس ورو لے گا اول یو خط ور کڑے دے ویدا بوڑی او دا خالد ابن ولید تو ور کے خالد ابن ولید تے چاغا ور رسید اغا خط ول ور تو او وی کت ویس پر دی وی کت نو ور تو عمر سے لکھلی دی و توئی خالد دا خط چ کم کس سر دے دغه خط ستا پر احمد دیمه دیمه هغه سپاسالار او د لخر مشر مقرر کړي امیر مقرر کړي او ته چې نو تمه د امارت نه مات کړي خو خلیدا کدی یو عام سپای په شکل کې جهاد کې نو اوم دی خو خدا او کو واپس مدینه ترازی نو اوم دی خو خدا نو د چې خط څنګه وکړه نو بس هغه خپل غوښ دی لري کړه او دی دا چې چا سره خط ته د توي راځه ته زما په دای باندې مشر شوی هغه دې دا سوای وی او دې کې دالی کړی دي اپ خپل تور را واغستا هغه ته اډر کوا اډر کوا سو کو وی په مخ کې زای جهاد کوي بس د تور را واغستا او جهاد شروع کو چا ورته وی وی دې تا څنګه چلو کو وی ولي وی تاسو حضور سو پوری د لخر مشر وی ته خو د لخر مشر وی او د آرمی پورا چیف وی او اوس یو سپایي شوی ان تاله دا خوندر کای چې درو یو سړی چې په دور غټه غوښ دی نه صاحب حقیقت سپایي تور تر او غورځي نو هغه به ابو وینه چې نه مې د پکار دانو کړی دا زه اوس کم دایم ا دا اوس کم دای تر عالم نو یته درو سکم دای اوس هغه ته دا څه خبرې کې زه چې کله د لخر مشروم او مشری می کولا نو خاص د الله د رضا لپاره می کولا او چې کشر شوم او توره چلوم نو خاص د الله د رضا د پاره کوم نو خو هغه الله نو یادا کول یادا کول دې څه پاره
نو دې ته ویل شي اخلاص. محترم الله جل جلاله من تاسو ته په عمل کې اخلاص را نصیب کی. اخلاص هغه شی دی په صحیح نیت باندې وای چې د کجوري سیسه دې ورکړه تو خود د غر برابر ثواب به الله رب العزت درکړي. او کچری نیت دې غلط و، اراده دې غلطه وه، او ستاسو نور څه خیالات وو، څه نور څه پړکې تیرېدل، نو که تا د خود د غر برابر هغه سره او سپین ورکړل نو څنګه چل وی د کجوري برابر هم به تا ته ثواب ملاو شي. دور طول ویم نی اللہ دی ماو تاس تا اخلاص را نصیب کی. اللہ ذو الجلال منگا استاسو پا عمالو کی اخلاص پیدا کی. نا تبلیغ والا ملگری و تا صحیح نیت وی دیتا پا ربائی کی او دیتا دا دینی جبا کی اخلاص وی لکی گی. او اللہ رب العزت پا اخلاص باندے پا قرآن کے دیر زور رکی کہ تاسو اخلاص ہر یوم. نبی علیہ السلام فرمائل یا ابا ذر جدد السفینۃ فان البحر عمیق. او ابو ذر بیڑای نوی کا سمندر گور ڈیر ڈونگے رے تچ پک ملا روانی گی ددی سدے ددی سفر. تشبیہ اللہ ذو نبی علیہ السلام د سمندر د سفر سرور کڑے را. سفر ڈیر گران وی او بیا د سمندر سفر خو ڈیر زیاد گران وی. بندار درنگ پدرنگ او وقت وقت بانی گوری چپی را روانی دی تیرے را روانی دی داسی چپ را روانی. اللہ تعالیٰ قرآن کے فرمائی کل جبال لکا غرون چرا روانوی لکا دا غرمون چپ را روان دا او تپ بیڑائی کے ناستے پا کشتائی کے ناستے انو غم باغستے یر چدا بیڑائی را لولٹن کی یر چدا چپ پرے بیڑائی کی را پرینو زیگن غرق بمی کی انو آئیو سفر گران دے السفر قطعت من النار. نبی علیہ السلام فرمائی سفر چ دے دا یو برخ دا یو ٹوٹا دا اورنا دا دا اور یو ٹوٹا دا. نبی علیہ السلام فرمائی کم سڑے چپ سفر سفر بانے لار او دخ پل پل کار برابر گا ان بیانی تلوار کئی بیانی بلش پد غدائی کے نکے پل کورتا دیرا دی کورتا دشپیر او رسید او کورتا دشپیر او رسید نو وردی نڑبائی خیر دی جماعت اجرکی دی بارو دشی و ال تا دی یوش پم بلن کئی پا مسافر آئی کی ذر رادا سارے کوئی وی سفر بیک نکتا کم از سقرست ولی عذاب سقر کم از سفرست. سفر چه دے دا د سقر نا پا یو نکتہ کی کم دے. سفر تاو گورا دفید پاس یو ٹکے دے انو چی یو ٹکے و سر بلکی دی نو سقر بتی نجوڑ شی. سفر با یک نکتہ کم از سقر است ولی عذاب سقر کم از سفر است. سفر تاو گورا فید پاس یو ٹکے دے انو سفر و تاوی حکدی فی سر یو ٹکے بلو کی نو بیا سقر ور تاوی لکی گی. سقر عذاب تاوی جہنم تاوی انو سفر پا یو ٹکی کی دا جد سقر نکم دے ولی عذاب سقر کم از سفر است. حکا سوچ دیو تاو کنو عذاب دا سقر دا سفر نکم دے. مسافرائی کی دیر سختی وی او بیا چی سفر لا دا سمندر وی نو بیا خوڑی را گرانا دا. نو زکر امام الانبیاء نبی حضرت نبی علیہ السلام حضرت و حضرت ابو ذر تو یا ابا ذر جدد السفینۃ فان البحر عمیق. ابو ذرا نوی بیڑائی جوڑا کا سمندر ڈیر ڈونگے رے تجب کملار کم سفر با نروانی کی گور ڈیر زیاد سختے کم سفر تے مراد دے یار تابان زن کدن دے سمر سختے چاپی رہتا خلق ناستے تو گوری سوٹ دے برابر دے اب پوئی چے سلگائے می دی درنگ روز خطیگم او دا سے سفر با نروانیگم چے اس سوٹ نشتا پلار رور ترور مور خور زیے رور تربور خپل پردے اس سوکنا بالکل پخپل کا پرائے اکی آواز پخپل سر دمر سخت نو دمر سخت سفر دے. نبی علیہ السلام تے ابو ذر کار دے سم کا کار دے سم کا ڈیر سخت سفر باندے روان سی نو چی زن کا دن در باندے تیر شو نو دے زن کا دن بارک نبی علیہ السلام فرمائی دمر سخت دومره سخت لکه د ژوندۍ بزینه چې داسې پخکته را کوسړه وباسي
یا لکه یو بنده په دې خوله کې ته د غلو جامبره وردن نه کې او په دې بل طرف دې په زور سر را کاږي، یا لکه یو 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 لوپټه ململي چې لونده کې او په یو جامبره د غلو واچي او یو پولیس کې نیونیسي او په زور سر را کاږي او تار تار شي د کشان د دې بدن نه دا روح دومره په سختۍ سره وځي. هلکو یډو پوه نه شه ته خبرې نو یې بوزارا ډیر سخت سفر ډیر سخت مشکلات دی په هر دم په هر قدم. او بیا وته وی وخذ الزاد کاملا فان السفر بعید. ابو ذر زان سرا برابر تو خوا اخلا سفر ډیر وګد دی لار کې ګور بیا وټل نشتا بازار نشتا پیسې هم نشتا جیبم خالی دی سشی هم نشتا دیدا نه ځان سره تو خبره بروالا خوراک سی زونه والا دسکاک سی زونه والا داغستو سی زونه والا او دا ټول سامان چې تا ته په سفر کې ضرورت پیښیږي نو هغه والا یاره دا به کم دی پک دا به څنګی مطلب د خبرې دا دی چې ته په کومه لار روان یې نو چې په هغې کې کم ضرورت دی نو هغه والا په هغې کې خوراک نه پکارېږي پای کې سکاک نه پکارېږي پاغې کې نور څه نه پکارېږي پای کې مددگار نشتا پای کې زیه نشتا یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنی لکل امرئ منهم یومئذ شأن یغنی. الله وی دا سه سخت دا دا سه وخت یفر المرء من اخی رور به ضرور نه تیخت کای و امه د مور نه به تیخت کای و ابی د پلار نه به تیخت کای و صاحبتی د خزی نه به تیخت کای و بنی د زامن نه به تیخت کای ایس شی به دی پخت نرالی ایس شی نا دا آر سه بدل تپاتی شی تنه تنها اکی واده بربند لغال بده خفاتن غراتن غرلا حدیث کی رالیخ پیا بلخ پی سر تور سر نا سنتا لکا لکا دا مور نا چه پیدا ہے کما خلقناکم اول مر لکا دا مور نا چه می اول پیدا کلو تا سبا اللہ تا مخام اختی ما بزارا دانسر تو خبر بروالا اپل سشتنا بابا عبدالرحمن وی مناسب دی چې تو خزان سر واخلی مناسب دی چې تو خزان سر واخلی د دې سرای پور تسرای نشتا محکم دلته نه توخه والا توخه بسی بتک بالی لوبو بوتل بالی روډای د پاره بدان سره خوږی روډای وړې مشران وچ چلی له بدل ځان سره خوږی روټای واغست خوږی روټای به وړې نه نه خوږی روټای په کار دی نه اوبه په کار دی یو شی ځان سره واخله نیک عمل واخله او هغه عمل واخله چې خالص ته الله د پاره که صدقه ده که موز ده که روجه ده که کم عمل ده خوچه خالص ده اللہ ده پاره سوچو که ماسوطان چه پریوتی خپل سوچو که زده تا نوام ته سوچو که چه دا کار ده کم خوچه دا پا کم نیت کم تا زما پا کم اراده ده پا دی که زما لکه سه خیالات تی چه سبوشی نو چه خیالات تی نیتی خلق بس وی دی خلق بیا خوچه تا نیت ده اللہ ده پاره اکه خیالات تی غلطی نو که طول خلق وی چه دیر زبردست کاری وکا ته پزان پوشه چې غاده زبردست مې نه کړ تبا يم برباد يم دا مې الله د پاره نه کړ دا مې د الله د نبی علیہ السلام فرمای پر از کیا تاسو غریب ته جنا فقیر صحابه ته مل له درهم ولا دینار ودا غ چاته وي چې درهم او دینار ور سره وي نه مفلس او فقیر دي ته نه وي فقیر او مسکین دی ته وای چې سړی به پرز د قیامت راشي د اعمالو به دومره نیکای به کړی چې په غر کې د غر بدل چیت کی دومره نیکای به کړی خدا دې چې چاته به کنز کړی د چا به بی عزتی کړی چاله به سپېړه ور کړی چا پسې به غیبت کړی چا پسې به سپکې سپوري کړی نو بس دا عمل به ته پاږی کی زی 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 اخیری به تش تور پاتې شي
یو عالم به الله را مخامخ کی وایه تا زما د پاره څه کړی دي؟ الله ما علم کړو خلقو ته مې ډېر ښکلي ښکلي خبرې کړې وي. نیکای خو الله پاک وتی دا خو تا دې پروي چې خلقو چې زبردست مولا و ما د پاره دې څه کړی دي؟ په دې بوئی چې خدای لړم تباه ما څه کړی دي؟ مجاهد ترا مخامخ وایه څه دې کړی دي؟ الله ما خو خپل سر ستا په دین باندې کټ کړی دی. الله نور مې څه کړی تا ته پته نه ده؟ الله ذل جلال بوته خلکو دې پاره چې خلکو چې زبردست بادر دی اسی اسی سم کلاساری کی جو کافران وجنی تا خودی لکڑو ما دا پارا دی سکڑی دی چه ما دا پارا کم کڑی اگر مخامخ کا پرشتو تو بی دی رول گردوی نسکور گردوی دا ما دا پارا ندی یو بل برا مخامخ کی تالی میں دیر مال در کڑو تا سکڑی دی اللہ تا تا خب پتا دا چه ما ایلن رکڑی ما پا نیک و زائنو پا نیکانو پا بزرگانو پا خلقو باندے پا جماعتونو پا مدرسو اپا خو کارونو کہ خدای استا دا مال لگولی دا تا تا خب پتا دا اللہ ذل جلال بوتو این ما دا پارا دی ندی کڑی تا تا پتا دا چستانیت سو ما تا پتا چستانیت سو ستا ارادہ سو ما دا پارا دی سکڑی دی اغاو خیا چی خالص زما دا پارای چی پائی کی بل چاہتا پتا نی یو بزرگ دے اغا دیر لوی ولی تر شے غالباً چی امام غزالی رحمت اللہ لے دے او دا دیر لوی ولی دے دا اس دا خبرات شروع کم بیا دیر نا وقت کی گی خو بارحال دا وفات نرست چا خوب کی ولی دو دا غلی کل دم ردی لکا پا بد امام فخر الدین رازی رحمت پا دو دیر جل لکے خوی دا قرآن تفسیر لی کلے دے او چاوتا ہوئی پلانے چینو اگر دا قرآن پا سور بکرہ کی دومره تفسیر لیکلی دی او دور مسئلے دی راستی دی چې شروع شې چې ولد والین تر رسید او زر مسئلې بیا راستی او یو جلد په مکمل کړي او یاره مسئلے لم کم دی غنه په کې ډیر سپرات دی دا سی وو چې کله وفات شې چې خوب کې ولید ورته وی الله در سره سو وکړل وی بس خدای صرف په خپل فضل او بخل من نه ارسمې دوله شي ولی تا چې دومره نکل کړیو تا چې دومره عبادتونه کړې دي ستا په لیکلو خو امت په سمه لار روان شوی دی ورته وی چې کوم شی به مخامخ کوي الله پاک وی چې ما د پاره وایه دی چې خدای اراده دا ته پته ده چې ستا اراده څه وه ستا نیت څه و نو یې بس اخیری تش تور پاتې شوم څه شی د نیکه را سره پاتې نه شو وی الله پاک راته وی چې یو عمل دی ستا او ما سره پروت دی چې هغه زما د پاره دی انو آغا مل بانی تبخنا کوم نوی اللہ ذل جلال پا خپل فضل پا غیو ملو بخرم آغا سا مل لیکلو وی ما دشپی لیکل ما لیکل کول ما لیکل کول دشپی نوی ما لیکل کول حدیث می لیکل کلم بم پشتی آئے کی پا مشونائی کی اخکتا کا روچت بمی کا ما بہو لیکا بیا بم اخکتا کا پا خواہ خو مشونائی وی کلمو نبو کنا وی کلم اخکتا کا روچت می کا چکی خود می یو مچ راغی دا کلم پا دی سوکا که ناستا نوی ما کلم اوچت که او لیکل منو کولی مایی چی دی او گیره چی دی مور شی بیا با لیکل بیا با تک لیکل شورو کن وی اغای او سات ناستو او خوی چی اغا خزان مور که اخپی او مگلی را او مگلی دا پوشم چی دی مور شو او پاسی دا پخ پلا نوی ما تک لیکل شورو کن وی اللہ را برزر تاتوی غزالی پا دی عمل میو بخلی چی دا زما دا پارو دی نسو خبر نو یو ته خبر یو نو محترمو هر نیکی علی نیکی دا چې هغه د اخلاص سره وي نبی علیه السلام ته ابو ذر عمل دی برابر کا دې ځای نه ځان سره برابر تو خو اخلا رستو غره بل ځای نشته چې بیا به تل ته هغه کې او بلی ودو حفف الحمل فان العقبه كعود ابو ذر پیټ د ګناه سپک کا ته چې په کمل روان شو مخې ته پکې یو ډیرای د ډیره سخته ده 1500 کاله قتل 1500 کاله پلین 1500 کاله کوزیدل دي ډیره سخته ده چې هغه پولیس رات دی او بلې ورته وفرمایل واخلص العمل فان الناقد بصیر ابو ذر عمل خالص کده الله د رضا د پاره فان الناقد بصیر الله تعالی ناقد دے او بصیر ذات تے لیدون کدے او ناقد ولی شٹنگون کیتا د کلال نچ بندلو خی اخلی دکاندار نلو خی اخلی نو اول وت پستر گو گوری او بیا چ پستر گو روخ کارشن بیا ولا سی ٹنگ ور کی مشران بدا سی پدریو تو گوتو کیوں نیو ا ٹنگ بیور ک بابا عبد الرحمن وئی د مات لو کی آواز کل ثابت کی جی
دار چا ملکار پخپل گفتار شی نو چې لوخه ماتی نو आवाज ټنګ نه کوي غلط کوي هغه आवाज کې پرې کی پوی بند چې دی چته چاو دے دے ان وای کاکا دا لوخه مات ته هغه وای خراکته چې دا او دا مات ته اڑفته کی دی نبی علیہ السلام او ته بری دا سی بنی او بلاش مزونه کړی دی بلاش حجونه کړی دی بلاش عمره کړی دی طوافونه کړی دی بلاش صدقه کړی دی بلا دا نه دیر تن گوری اللہ بگوری ٹنگ بور کئی چھ سنگ دے ٹھیک تے کنا گڑون پا کشتا ماتوالے پا کشتا زما دا پارا دے کنا دا بل سا دا پارا دے نو مخترم نبی علیہ السلام ہوتی ابو ذر گورے عمل بدے خدای پا ٹنگ باندی گوری ابو ذر تا نوائی قربان دا ماتا تا وائی ابو ذر خو ابو ذر دے تا منگا تا وائی اللہ دے منگتا اس تا اخلاص را نصیب کی خدای دې مونږ ته نیک عمل توفیق را نصیب کی او خدای دې راته بیا په اعمالو کې اخلاص ذکر الله تعالی فرمای خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا الله وی مرگ ژوند می پیدا ک لیبلوکم امتحان در باندې کوم ایکم چې پتا سو کې کم یو احسن حسته دې عملا د عمل په لحاظ سره الله وی مرگ او ژوند امتحان د پاره کوم چې تاسو کې کم یو خسته د عمل پلیا دا سنه چې کم یو ډیر د عمل پلیا سره الله دا تاسو نه کوي چې څومره نیکای دي کړی دي الله تعالی به دا تاسو کوي څنګه نیکای دي کړی تا پوښوي لکه نبی رسام ته سره راغی وته وی د الله پیغمبر سبا کوم ورته وی چې ایمان راړ وی مزبکه وی سو وی پینځه مزونه ور باندې فرض دی بل وی روزه باندې سي رمضان اوی سو وی صرف د رمضان روزی دی دا در باندې فرض دی اوی نور وی نور خو نفل لیک کې ثواب دی کنه نه سي عذاب پکې نشته اوی بل بس کوم وی زکات بور کې کې تر مال در سره وی سورا وی سل وختمه روپای د پکال کې اوی سیوا اوی که سیوا ور کې ثواب دی کنه ور کې ګناه پکې نشتا بل بس کوم پس نواهی و ته بیان کول ځان باندې نه ساتي ګناونه بس هغه روغه نه پاسه لمن یو سندل روان شو سم د بند پختونو ها وته والله لا ازید علی هذا ولا انقص قسم پا اللہ نبی زیادی کوم و نبی کموم تا اللہ پیغمبر پینزو موزونا با کوم دو رکاتا نا پلم نور نکوم نی کوم بس اخو دامیم قسم دے چکو رکا دی کرانم کزاشی دا پینزو موزونا با کوم سم بے کوم دا با سم موزی اسی وائی رلن نشم چولے نا تاجد کوم نا اشراک کوم نا دخا کوم نا وابین کوم اس شے نکوم نور اخو موز برانا نا کزا کی گی او وی زکاة سلوخت مروپای دا بس سلوختم روپای ورکوم یو روپای سیوان ورکوم یو روپای کم هم نوار کوم سم پختونو خواه اوی روجه دا رمضان در رمضان روجی نیسم نوی در شوال نیسم و نه در شابان نیسم و نه در ایس نور یو نه نیسم کسواب پکی دیر دم نی نیسم اکسواب پکی نیش دم نی نیسم اخوی قسم نکران رمضان پاتیشی پریدم بین نا او نبی علیہ السلام فرمایل چه غدا سروان شو من یسر روحو صحاباته کم کس دے چې دې ته خوشحالي کی چې په دنیا کې د جنتی دیدنو کی لړ دې شي ته دې وګورو دا سړی جنتی دی تاسو پوښو لګه مالو کوي فرض راټینګ کوي خو اخلاص سره کوي او محترم او فریضو کوي ډاکټر صاحب لکه کله مونږ لړ شو ان وته دوايي نه غره ته دوا ګولای یا دریو لیکي پراته وای وای دې پلان یو پلان شي نه فریضو کا دا په وخت استعمال کا مې ډیرو می کمو درازه درې ګولای دي سالور کو مخه ادو کو مخه درې وخت درې ګولای استعمالوا وګورې مې ډیرو می کمو خو ګورې پرې ځوکا سینا دې خراب ده ټی وی ده اسنه چې اچار او تاړم شي دغه شی مکوا نو څنګه چلو شي آی ک الله خیر چولی اچھا ته پرېز نه کې نو ګولای ورړو کنه سبو کی نو محترمو صرف فرائض راٹنگ کئی خیر دے انشاءاللہ خود حرامونا د مشتبهاتونا د پردو حقوقونا د پردی حقونونا د پردو مزدورو اسارولونا چاہتا ضرر رسولونا یہ خپوئی گئی د غیبتنا د چغلائنا د بختاننا چاپسی خبرو کولونا گپ ملگو چاپسی تا گپ تا ازگار شوئے شیخ جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ جرجانی رحمت اللہ علیہ تا وی یار تا
ته وې ستوان خوري دا ستوان ولې خوري نو هغه ورته ستوان ځکه خورم چې ما اندازه واغستا او په ستوان خوراک کې او د روټۍ په خوراک کې دومره فرق دی چې زه په روټۍ ځان مړوم په هغې کم وخت لګي نو چې په ستوانو باندې ځان مړوم په هغې کم وخت لګي نو وی چې په روټۍ باندې ځان مړوم نو او یا ځله سبحان الله دا کمیږي چې په ستوانو ځان مړ کوم نه او یا ځله سبحان الله سوا کولی شم وی چې کله مې ازمیښت کړی دی څلوېښت کاله مې وشوې ما روټۍ نه ده خوړلې ستوان خورم ځکه چې که روټۍ خورم نو پای کې راته او یا ځله سبحان الله نو یار تا ته وخت د غیبت کم ځای ملاو شو تا سره د عبادت دپاره وخت پوره دی تا د تا سره ذکر دپاره وخت پوره شو چې د هغې نه پاره شو ته غیبت ته مزګار شوې ته چغلای ته مزګار شوې ته چا په منځ کښې شو ته پوتو ته مزګار تا ته وخت کم دی ته خو درنګ له روانېږي تا له خو ټیکټ کټ شوی دی الله دې عمل توفیق را نصیب کړي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.